तीसर मुस्तलह हदीस की सबक नंबर 23 में सख्त ज़ाहिर की तीसरी किस्म अलमुअज़ल का बयान है। मुअज़ल चिश्तल शदी मुअज़ल वला वज़ाहत कई मुदेल सख्त पर दवा किस्म दा यो सख्त ज़ाहिर यो सख्त खफी वी सख्त ज़ाहिर वला दरियम किस्म सर द मुअज़ल तारीफुहु लुगतन اسم مفعول دا اسم مفعول سیاده من اعزله دی باب فعالنا اعزل یزل ظلمنا اعزله منا اعیاه یعنی یو شای لګیا شو بل سړی ستړی کو یره د خور خدا سړی ستړی کو د موزل ته ځکه موزل یل شي دا سړی ستړی کی ملموال نشي څه شي درجه ولا شو څنګه طریقې سره سقط ورکی وشو اصطلاحا ما سقط من اسناده اثنان فاكثر على التوالي سندنا دوا یا دونه زیات راویان چې دی کنه په در پی و غرزي مثال ته ګوره ما رواه الحاکم فی معرفة علوم الحديث دی کدا یو بسنده الى القعنبي عن مالك انه بلغه ان ابا هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر اسلام د سیو فرمایل چې للمملوک طعامه وکسوته بالمعروف چې غلام ته کسوه او طعام او دستور مطابق ورکول شي ولا یکلف من العمل الا ما یطيق او د مرکار په چور شي طاقت کیوي اوس وګوره قال الحاکم حکیم سی چې هاذا موزل عن مالک نا مالک نو موزل رغلی ازل او هکذا په الموطا اندشه ته په موطا کې هم دی فهذا الحديث موزل دا موزل دا ولی لانه سقط منه اسنان متواليان بين مالك و ابي هريره چې امام مالک او د ابو هريره په منځ کې دوا په در پیر اویان غرزیدل دي وقد عرفنا منتفته ده انه سقط منه اسنان متواليان من روایت الحديث خارج الموطا چې موطا نه بار په نور زین کې دوا رویان ته غرزیدل دي هکذا نشتا عن مالك عن محمد بن عجلان عن ابيه عن ابي هريره هذا موزل حديث حكم سوي حكمه المعزل حديث ضعيف ده ضعيف حديث وهو أسوأ حالا من المرسل والمنقطع ده مرسل ومنقطع نه د دې حالت بدوي منه کمزوري درجه کې وذلك لكثرة المحذوبين من الاسناد چې اسناد نه محذوب کسان زیات وي وهذا الحكم على المعزل باجماع العلماء ده کوم حکم په چې لګول شي دي دا علماء په اتفاق سره دا حکم ده اجتماعه مع بعض صور المعلق ځنه صورتونه د دی ول د سیدي چې معلق سره مچکیږي مجتمع کیږي یعنی یو شان دی غزینو کې ان بین الموزل و بین المعلق عموما وخصوصا من وجه موزل او معلق منځ کې خصوص عموم خصوص من وجه ولا نسبتا مندل شي هذا شیطان فيجتمع المعزل مع المعلق في سورة واحدة په یو صورت کې سره جمع کیږي ماده اجتماعي ده وهي غڅنګي اذا حذف من مبدا اسناده راویان متواليان چې مبدا سند نه شروع دي سند نه دواره په در په ورزي په هو معزل و معلق في آن واحد بيك وقت دا معزلاوي معلقاوي ويفارقه في سورتين په دو صورتو کې دا غنه جداوي ماده ابتراقیه پکې مندلې شي څنګه لکه ګوره اذا حذف من وسط الاسناد راویان متواليان کده سند مینز نه دوا زیات روي په در په غورځي په هو معزل وليس بمعلق دا به معزل وي خو معلق بنوي نمبر 2 ماده ابتراقیه دا اذا حذف من مبدا الاسناد راوين فقط یو روی د مبدأ سند نو غرض زیات نه او هو معلق د معلق خو ليس بموزل ته موزل نشي ځکه چې موزل کې دوا یا زیات وي من مزوان الموزل موزل د پر کم کتابونه دي قال سيوطي رحمه الله من مزوان الموزل والمنقطع والمرسل د موزل منقطع مرسل د پر دا کتابونه کتاب السنن لسيد ابن منصور نمبر 2 مؤلفات ابن ابي دنيا سلورم نمبر قسم د سقط ظاهر مون سره د المنقطع تعريفه لغه هو اسم فاعل د اسم فاعل سیاده من الانقطاع د باب انفعال نه ده انقطاع ضد الاتصال د اتصال ضد وی کټ کیدنه تلش
اصطلاحا د دې معنی دی چې ما لم يتصل اسناده منقطع اختر سند متصل نه علی وجه کان انقطاعه و د انقطاع د دې په څه طریقې مې او په څه واجب رغلی وزید منقطع الشرح التعریف یعنی ان كل اسناد انقطع من اي مكان كان چې کم ځای نم کټ شي شروع نه مانځ نه اخر نه دي ته منقطع شي دا عام لفظ د مرسل د پاره معلق د پاره موزل د پاره عام معنی کې استعمالي سواء كان الانقطاع من اول الاسناد چې اول سند نه من اخر اخر نه من اوسطه او من وسطه یا درمیان نه مانځ نه فيدخل فيه على هذا ندسي عام معنی بنه چوالی په دې کې داخليږي المرسل والمعلق والمعضل خچل د خدي عام معنی د کوم خاص اصطلاح دا علما دینه هغه معنی نه اخلي چې کوم عامه ده لكن علماء المصطلح المتاخرين چې کوم متاخرین علماء مصطلح دي خصوا المنقطع منقطع حدیث اکثر خاص کړه بما لم تنطبق عليه سوره المرسل او المعلق او الموزل چې د معلق موزل او مرسل ولا صورت په منطبق کیږي نه بلکې دا ځان ته شی وي وكذلك كان استعمال المتقدمين في الغالب اندشت متقدمين استعمالولو ولذلك قال النووي رحمه الله امام النووي سوي چې اکثر ما استعمل في روايه من دون التابعي عن الصحابي چې اکثر د هغه د پر استعماليږي چې لکه یو سړی وی روایت وکي تابعین لاندې کس د صحابي نه روایت وکي کمالک عن ابن عمر مخته چې المنقطع عند المتأخرين من اهل الحديث متأخرين علماء حديث په نسبت دي منقطع معنا ده هو ما لم يتصل اسناده دای حدیث تل شي چې اسناد متصل نه وي مما لا يشمله اسم المرسل المعلق والموزل چې د مرسل معلق موزل نه ما په شامل نه یعنی دین وتنشي علی وكأن المنقطع اسم عام لكل انقطاع في السند نو منقطع عام نامه د انقطاع چې شرطم شي وي انقطاع ما عدا صورا ثلاثه من صور الانقطاع سوا دي غدرو صورتونو نه هم چې هغه لکه تاسو شوی هي حسب اول الاسناد لکه اول سند نه حذف کی حسب اخره اخر نه حذف کی او حسب اثنين متواليين یا پیدر پدوا حذف من اي مکان ان کان چې دا اول نوی منځ نه شروع نه وهذا هو الذي مشى عليه الحافظ ابن حجر في النخبه وشرحها دا مغه تعریف او معنا ده چې حافظ صاحب په نخبه الفکر او شرح نخبه الفکر کې هم دا خبره کړې ده ثم انه قد يكون الانقطاع في مكان واحد من الاسناد کله کله په اسناد کې یک یو ځای کې انقطاع کې وکړي يكون په اکثر من مکان واحد کله کله په یو ځای کې نه بلکې بدالو زینونه انقطاع شوی کا يكون الانقطاع في مكانين او ثلاثا لکه د سی کې دل شي چې انقطاع په دوه ځای کې درو ځای کې دل شي مثلا مثال ګوره ما رواه عبد الرزاق عن الثوري عن ابي ساكن زيد بن يثيع عن حذيفه مرفوعا ان وليتموها ابا بكر فقوي امين فقد سقط من هذا الاسناد رجل من وسطه دلته کې وسو ګورې سند کې یوې د مانز نه غورځیدل مانز کې شوب د وو شریک نه شریک د کوم ځای نه غورځیدل د سقط من بین الثوري و ابي اسحاق امام الثوري او د ابو اسحاق مانز کې وو خو دې نه غورځیدل د ټیک شو د دې مانز مثال شو اذ ان الثوري لم يسمع الحديث من ابي اسحاق مباشره دي دلیل دا ده چې ثوري د ابو اسحاق نه مخامخ حدیثونه نه دی ورېدل وینه مسمع من شریک نه ورېدل او شریک سمع من ابي اسحاق او د ابي اسحاق وسوکره په هذا الانقطاع لن تبقى اسم المرسل دي انقطاع ته مرسل نه شنه معلق نه شي ولا المعزل نه موزل نه شي په منقطع دي ته منقطع نه شي هذا منقطع ولا حكم سوي حكمه المنقطع ضعيف باجماع العلماء علماء اتفاق سره دا ضعیف حدیث ویل پاک دي شرط من شروط القبول صد قبولیت ولا شرطونه پکې نه یو اتصال سند خود سند نه متصل وللجهل بحال الراوي المحذوف چې کوم محذوف روي دا حالات هم پکې پته نه ځکه دا ضعیف وي